ملا یعقوب د ملي اسلامي اردو د تصفیې امر کړی وروسته له هغې چې یو شمېر سیمو کې طالب ځواکونو د خپل امیر د فرمان څخه سرغړونه وکړه او خپل سری کارونه وژنې او ځورونې یې وکړې او همدارنګه شمالي سیمو کې یو شمېر طالبان د مقاومتیانو سره د جګړې نه په لاس سر شول. اوس تازه خبر دا دی چې د طالبانو دفاع وزیر مولوي محمد یعقوب مجاهد د یو ځانګړي حکم په ورکولو سره د طالبانو یعنې د ملي اسلامي اردو د تصفیې امر کړی دی. د طالبانو دفاع وزارت وایي چې په دې اړه ملا یعقوب د طالبانو د دفاع وزارت د سر مفتش مفتي لطیف الله حکیمي تر مشرۍ لاندې د ملي اسلامي اردو د لیکو د تصفیې کمیسون جوړ کړی او یاد شوی کمیسون رسمن په کار پیل کړی دی. ملا یعقوب څه موده مخکې وویل چې د طالبانو په اردو کې یې تر اوسه څه باندې 110,000 جنګیالي جذب کړي دي. معلومه نه ده چې نوموړی او نور طالب چارواکي څنګه ژر ژر د خپلو لیکو په تصفیه کولو اقدام کوي. خوشنون کې وایي طالبان په خپل یو شمېر عسکرو شک لري چې راتلونکي کې به بغاوت وکړي او همداراز یو شمېر نوي کسان چې د ملګرتیا او یا خپلوۍ له لارې د طالبانو لیکو کې یوځای شوي دوی تصفیه او کورونو ته یې رسخت کړي. دا په داسې حال کې ده چې تر دې وړاندې ملا یعقوب ویلي و چې د طالبانو د ګمارونو وروسته به عام خلک هم د جلب او جذب له لارې د اردو لیکو ته جذب شي. څه موده مخکې د طالبانو د همدغه سر مفتش په مشرۍ د دوی د ټولو لیکو د تصفیې کمیسون هم جوړ شوی و چې د طالبانو له لیکو یې د شاوخوا 15,000 نامطلوبو کسانو د ویستو په اعلان خپله دنده پای ته ورسوله. درنو کتونکو، تاسې د دغه طالب مشر د دغه نوي فرمان او امر په اساس کوم فکر او نظر لرئ؟ خپل نظر مو راسره په کمنټ کې ولیکئ او د نورو ویډیوګانو لپاره مینه یوټیوب چینل هم سبسکرایب کړئ.